لك ګلونه وجني ډیر به درد سره زمون ګرمانونه وجني څنګه ظالمان دي ماشومان لك ګلونه وجني او ډیر به درد سره زمون ګرمانونه وجني او د ګل پشان پختون خیره ل پوین وسرا کړه د ګل پشان پختون خیره ل پوین وسرا کړه په هر لار کې زمون پختانه رونه وجني او ماشوم بچي ورته جڑا جڑا کې داسې وای ماشوم بچي ورته جڑا جڑا کې داسې وای او بابا لتانه پس پمونګستا غمونه وجني او یو په ماشوم بچي ورته جڑا جڑا کې داسې وای بابا لتانه پس پمونګستا غمونه وجني او یو مسافر یم په کور پسې جڑا کوم بل می جانان استا خواګه خواګه یادونه وجني یو مسافر یم خپل کور پسې جڑا کوم بل می جانان استا خواګه خواګه یادونه وجني او را پسر سپینه لوپټاګه دروازې لراشه را پسر سپینه لوپټاګه دروازې لراشه استا په تهمت با استا کوسه کې مستا ترونه وجني او امینا امینه زور ته پختو او کریواج وایم په امینه زور ته پختو او کریواج وایم پختانه تل د محبت په نامه جونه وجنی.